بسم الله الرحمن الرحيم فإذا ركبوا في الفلك کلاچ سوارش دی پکشتای کی دعو الله ربلی الله لرا مخلصین له الدین خالص کی الله لرا چغام فلما نجاهم مرکلاچ نجات ورکو دیتا الى البر وچتا اذا هم یشرکون دا وقت کی ویدی شرکون کی لیکفرو بما آتیناهم دید پارا چنکارو کی پاغ سباندی پاغ نعمت باندی چور کردی منگ دیتا ولیتمتعو او سک واخلی فسوف یعلمون زرد چپوا بشدئی اولم یرو آیادی نگوری انا جعلنا حرمن یقیناً گرزول دی منگا حرم آمنن امن والا ویتخطف الناس وشکولش خلقا من حولهم چاپیر دینا افا بالباطل یا پا باطل بانی یومنونا دی ایمان روڑی وبنعمت الله یو په نعمت د الله باندې یکفرون دی کفر کوي ومن ازلم سوق دی لوی ظالم ممن داغ چانا افترا علی الله کذبا چې جوړ کړه په الله باندې دروغ او کذب بالحق یا نسبت د دروغ کوي حق ته تکذیب کوي د حق لما جاء ورکلا چراشدتا علیس فی جہنم آیا ند پا جہنم کے مسول للکافرین بد انجام د پارد کافرانو والذین وغکسان جاہدو فینا چی کوششو کو پا دین زمن کے لنا دینهم سبلنا خامخا ابخایود دیتا سبولنا لاری د ثواب زمنگا لاری د جنت زمنگا وان الله یقینا الله لمع المحسنین خام خاصر د نیکانو دے